همزولو تل کړی صحبتونه، په نري ګور کې نه دریا شته نه ډولونه. همزولو له اسمه سره ورکړی بېلتون رټلی اشنا بیا له ملکزینه. همزولې ټولې مې واده کړې، ما واده مه کړې د ټولګۍ سرداره یمه. همزولې ټول راته پیغور که چې یار مې نشته عمر خوشې تېرومه. همزولې یار د چا مړ مه کړې، همزولې یار د زړګي ولې پرې کوینه. همیش مې ته په زړګي ګرځې، فکر دې زه له بله فکره وویستمه. هنداره سله مخته نیسې، زما په ځوانۍ دې یاره اور ولګاونه. هېڅ مناسب در سره نه دي چې په ویدو مې په خولګۍ وهې لاسونه. هېڅ مناسب در سره نه دي چې خوږ اشنا دې بېنوا له دره ځینه. هېڅ یې په ویلو زه پوه نه کړم، له تور ټیکري لاندې وچیچل غاښونه. هېر به مې نه شي خپله یاره، که د اسمان تر سیوري ډېر تېر شي کلونه. هلک مین دی رنګ یې ژیړ دی، نه د شپې خوب که نه د ورځې روزګارونه. هلکه ځه ډېر په نخرو ځه، په لویو غرو ځه چې شملې دې باد وهینه. همزولو ننګ راسره وکړئ، د غره څوکې ته خېژم ښکلی یار راکوزومه. یا به دنیا کې سم ژوندون کړم، یا به د مړو څنګ کې خاورو لاندې شمه. یا به د زلفې کمربند کړم، یا به زما په وینو ووهې خالونه. یا به زما بدې طالع وي، یا به د ټولو معشوقو دغه حال وینه. یا به مې دا یاري یاري شي، یا به مې سر د غرغرې شمال وهینه. یا به مې ستا وصال نصیب شي، یا به مې سر په دار ټالۍ وهینه. یا به مې ستا یاري یاري شي، یا به مې سر د سپینو تورو سره ځینه. یا په جهان کې وفا نشته، یا بې وفا جانان زما په برخه شونه. یا د شمشاد خوږې وږمې دي، یا د نجلۍ د څڼو بوی مزه کوینه. یا خو د یار سره یو ځای وي، یا خو مې نه وي په زخمي زړګي داغونه. یا خو زما په سترګو ګرد دی، یا په تمامه دنیا پرېوتل ګردونه. یا خو زما په زړه تیاره ده، یا د تمامه دنیا مړه دي مشالونه.